أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انجینیر عبدالجلیل تاسو سره زه د کلیریفای سولر ایم ای پی نه مخاطب یم. نن 17 18 رمضان مبارک دی 2023. مردان کې یو پروجیکټ مونږ انسټال کړ 6.2 کیلو واټ انورټر with 2500 PV 5 solar panel 9045 545 वाट یو solar panel دی. जे कपने वाले दे तब सरा लिक डिटेल शेयर को मद प्रोजेक्ट हवाले सरा चूँकि प्रोजेक्ट चिकमदन दा 6.2 किलो वाट इन्वर्टर में तो मंगा लगा फ्यूचर के दा कोर वाला भी चिमंग 200 रुपये ने लेट को वाट इन्वर्टर मंग सजेस्ट करी था और फिलहाल 500 रुपये ने लेट जिनका समा 2500 PV 100 रुपये ने ली ठीक शो दी तमंगा दा खमजदार मंग सीरीज की वाला गोली कनेक्शन मंगा का तबूते इन्वर्टर तमूला गोली केबल उमरता वो लगाओ 4 mm स्क्वायर कम से कम द 6-7-8 किलोवाट लोड दबारा इजीली कम दा एक्सेप्टेबल दे केबल मत वो लगाओ 1500 वोल्ट DC कम दा केबल बर्दाश्त की तस जखेम ची मंगा संगा फ्रेम वो लगाओ और 100 रुपये में मुला बोले वो क्या होता था اسكتنا دا موږ سره 18 ګي دا 16 ګیج پریمونه دي د دې سولر سټاند خو مضبوط خو بهترین او ښه کوالټي والا سټاندونه دي هیڅ هم نه کیږي. دا موږ سره سولر پینل نه د تاسو غتلی شي ٹھیک شو और دا بل منګه چونکه دا چھت ته انو فیوچر کې د کیبل پروټیکشن لپاره منګه دیتا ولګاو پایپ और बाकी प्रोजेक्ट چې تاسو لاندې خیم چې منګه انورټر په کومه طریقه څنګه لګولې بر تاسو ما سیستم خو چې منګه کوم سولر پینل لګولې ټیک شو اوس دا اوس موږ هغه انورټر دی چې شریعه 2 کیلو واټ سن لایف انورټر دی ٹھیک شو په دې ځای باندې د ډیټیل دی آن آف بٹن هم دی ځای کې دا ٹھیک شو دا پکې د وای فای ټرمینل ٹھیک شو چې دا دغه وای فای سره کنیکټ کی اپلیکیشن به دې ډاونلوډ کی او فار ایگزامپل یو کور کی یا ځای کې وای فای دا الته کې تاسو خپل موبایل کې هم تاسو د دې لوډ چې کول شي بل دا د خپل موبایل نوم دا کنټرول کول شي آن آف کول شي انو وای فای سیستم پکې دی او دا ماشاءالله دی دا MC4 کنیکټر مخکې زړو انورټرو کې بدانه وي دې نو انورټر کې الریډي انسټال کړی دي ډایرکټ موږ د سره کنیکشن چې کوم دا ورکو انپوټ آوټپوټ دی واردی دا ورته نشته بیټری ورته نشته ٹھیک شو دلته موږ سیفټي سیستم کو دې موږ ब्रेकर एवढं गोरी द इनपुट ब्रेकर दे वापदा द आउटपुट ब्रेकर दे
او دا سولر سیستم لګوي او د بیټرۍ ورته نشته او بیټرۍ کې فول فیوچر کې نو دې ته بیا چې کوم دی نو مونږ د دغه بریکر ولګو د بیټرو